قدرمنو اوریدونکو د غونډې په دې برخه کې د افغانستان د اسلامي امارت د رهبري شورا غړي او د دعوت او ارشاد او جلب و جذب کمیسیون مشر محترم مولوي امیر خان متقی صاحب ته په ډېر درنښت بلنه ورکوو چې د غونډې برخوالو ته خپله وینا وړاندې کړي. محترم مولوي امیر خان متقی صاحب. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين صدق الله العلي العظيم. لمجلس ترنو حاضرینو د ویاړمنې غونډې ویاړمنې ورځې په مناسبت علماء کرامو او مشرانو تفصیلي خبرې وکړې او نور ملګري به هم پاتې وي چې له دې وروسته به ویناوې کوي. نو د تاسې زیات وخت نه اخلو، غواړو چې د موضوع په رابطه باندې لنډې خبرې در سره شریک. اوله خبره دا ده چې په لسم د حوت باندې چې کوم تړون له امریکایانو سره لاسلیک شوی ده، موږ تاسې باید همیشه په دې باندې ځان پوه کړو چې د دې تړون محتوا څه ده، په دې تړون کې څه راغلي دي، د موږ تاسې مسؤلیتونه څه دي او د مقابل لوري مسؤلیتونه څه دي. په دې تړون کې دا خبره په ډېر وضاحت سره راغلې ده چې له افغانستانه به د ټولو امریکایي ځواکونو، د ناټو د ځواکونو، د هغوی متحدین، د هغوی استخباراتي شبکې او کسان، دا به ټول افغانستان په 14 میاشتو کې وځي. بله خبره دا په ډېر وضاحت سره راغلې ده چې د تړون د لاسلیک په اولو 10 ورځو کې به 50,000 مجاهدین له بند نه ازادېږي او 1000 تنه به د مقابل لوري کسان د مجاهدینو له بند نه ازادېږي. او بیا چې کله بین الافغاني مذاکرات شروع شي نو په 3 میاشتو کې به باقي ټول بندیان له بند نه ازادېږي او ورسره به له تور لیست او د جایزې له لیست نه د اسلامي امارت مشران ایستل کېږي. او بله مهمه خبره په دې تړون کې دا راغلې ورونو چې امریکا په دې تړون کې ژمنه کړې ده چې د افغانستان خپلواکۍ ته به احترام کوي، د افغانستان ارضي تمامیت ته به احترام کوي او د افغانستان په چارو کې به هیڅ نوع مداخله نه کوي، نه به لاسوهنه کوي او نه به پوځي مداخله کوي. بل طرف ته اسلامي امارت په مسؤلیتونو کې دا راځي چې د افغانستان خاوره به د دوی په ضد نه استعمالیږي. همدغه جمله بیا تشریح شوې ده چې څنګه به نه استعمالیږي، یعنې افغانستان نه به څوک دوی ته ضرر نه رسوي، څوک چې دوی ته ضرر رسوي هغه په افغانستان کې نه روزل کېږي، هغوی به دلته نه پالل کېږي. دغه د دواړو طرفو مسؤلیتونه دي چې په دې تړون کې ذکر شوي دي. د تړون اهمیت ورونو په دې کې ده که موږ تاسې د تاریخ په اوږدو کې وګورو نو اسلامي حرکتونه، جهادي حرکتونه خصوصا په وروستیو کلو کې یا په وروستیو 100 کلو کې هغه همیشه ځپل شوي دي، د دښمن د دسیسو ښکار شوي دي، په اختلاف کې واقع شوي دي. خو اسلامي امارت الحمدلله متحد پاتې شوی، یو موټی پاتې شوی، ورځ تر بلې یې ترقي کړې ده او بالاخره هغه امارت، هغه مسؤلین چې د مځکې په سر یې د شپې تېرولو د حق نه ورکول کېدو او د نړۍ لویو قوتونو اشر ورته کړی و، د ژوند حق یې نه ورکاوه، هغه حرکت دې کچې ته ورسېدو چې هغه په نړیوال سټیج باندې راښکاره سو او د نړۍ 140 هیوادو نړیوالو سازمانو په حضور کې د نړۍ له لوی سپر پاور سره مساویانه حیثیت باندې
تړون کوي لاسلیک ورسره کوي او ټوله دنیا یې ننداره کوي دا د مجاهدینو دپاره بلکې د ټولو مسلمانانو دپاره ډېر لوی افتخار دی دومره خبره د دې تړون اهمیت په دې کې د ورونو دنیا ته دا ښکاره سوه چې هر هغه حرکت چې هغه سپېڅلی وي هغه متحد وي هغه په حق وي هغه به بریا ته رسېږي او لویه خبره لا دا چې هغه چا چې د افغانستان په اشغال کې دخیل وو هغو غټو غټو قوتونو هم د دې ملاتړ وکړو د امنیت شورا یې ملاتړ وکړو او تایید یې وکړو د نړۍ ټولو هېوادونو یې هرکلی وکړو او په نړیواله کچه په رسمیت وپېژندل شو نو واقعا دا یو دروند تړون و او دا د موږ تاسو دپاره له افتخاره ډک تړون و بله خبره دا د ورونو چې په دې تړون کې ډېرې زیاتې خوارۍ ختلي دي ډېرې شپې کې رونې سوي دي او ملګرو ډېرې زیاتې چینې کې وهلي دي هغه په څه شي باندې هغه په دې باندې چې داسې یوه نکته داسې یوه خبره داسې یوه ماده رانسي چې هغه آینده ته مسلمانانو ته پیغور وي هغه مجاهدینو ته پیغور وي په هغې کې د افغانستان ملي ګټو ته تاوان وي په هغې کې له اسلام سره خدای ناخواسته کومه برخه ټکر وي نو په دې خاطر په شپو په ورځو هلته به مذاکراتي ټیم په خپل مابینځ کې مجلسونه کول بیا به له مقابل لوري سره مذاکرات کول بیا چې به خبره درنه سوه بیا به مشرتابو ته او رهبري شورا ته لېږله بیا به هغوی غور ورباندې کاوه بیا چې به شرعي اړخ پیدا کړو په هغو باندې به علمای کرامو څېړنې کولې تر څو دغه تړون جامع تړون شو او الحمدلله دا یو داسې تړون ده چې له اسلامي اصولو سره هم برابر او د مجاهدینو له یو ادنا کشر مجاهد نه بیا تر هغه لوی قومندانه پورې چا اعتراض هم نه ده ورباندې کړی او د نړۍ په سطح هم څوک نسي کولی چې په دې باندې داسې اعتراض وکړي چې هغه معقول وي یا هغه قانوني مشکل ولري بله خبره دا د ورونو د دې تړون په سلسله کې اسلامي امارت چې کله دا تړون کړی ده نو خپلو ژمنو ته او خپلو وعدو ته وفاداره پاتې سوی ده حتی امریکا خپل اعلان وکړ چې په تیر کال کې د موږ یو عسکر هم نه ده وژل سوی دا خبره ځینې خلک منفي را اخلي خو د موږ تاسو دپاره ځکه دا مثبته خبره ده چې الحمدلله موږ هغه مسلمانانو چې خپل عهد باندې دومره کلک ولاړ یو چې هغه دښمن چې 20 کاله د موږ په وطن باندې بمبار کړی دی د موږ کورونه وران کړي دي موږ باغونه وران کړي دي موږ مدرسې په شهادت رسولې دي خو چې کله بیا ژمنه ورسره وکړو بیا وعده وکړو او د وتلو لار ورکړو بیا په خپله وعده باندې ولاړ یو دا د موږ په ښه حوصله د موږ په ښه تدبیر او د موږ شرعي احکامو ته په ژمنتیا دلالت کوي او موږ چې دې تړون ته ژمن پاتې سوي یو دا د موږ نظریه ده دا د چا فشار نه بله خبره ورونو په تړون کې د اوربن په رابطه خبره سوې ده او نن یې مقابل طرف پورته کوي او یو خبره دا هم کوي چې څنګه له امریکایانو سره جنگ نسته او له افغانانو سره جنگ سته د بل اړخ ته نه ده پام چې له امریکایانو سره خو له تړون نه بعد هغوی ته امن ورکړل سوی ده د وتلو لار ورکړل سوې ده نو که تاسې د داخلیان په مذاکراتو کې رامخته سئ له ټګۍ او برګۍ نه کار وانخلئ تړون موافقې ته ورسېږو اخر نتیجه به خود به خوده وربند وي چې ور تړون وسي معاهده وسي توافق وسي بیا خو جنګ خپله جائز نه ده او بله خبره ورونو چې په دې تړون کې راغلې ده چې د موږ د بندیانو خلاصون ده او له خلاصون نه بعد اوس مخالفین دا تبلیغات کوي چې هغه بندیان چې بند نه خلاص شوي دي هغوی به په جنګ کې برخه نه اخلي په جهاد کې به برخه نه اخلي په مسلح جهاد کې ورونو دغه خبره په لیکلي ډول نه په توافقنامه کې شته نه د توافقنامې په ضمایمو کې شته او نه بل کوم تحریري سند داسې شته چې د موږ بندیان به بیا بیرته په مبارزه کې برخه نه اخلي خو د دې دپاره چې دا توافق نامه کامیابه سي اشغال پای ته ورسیږي دا پروسه د سولې په مخه ولاړه سي نو د اسلامي امارت مشرانو بار خپلو راخلاصو شوو بندیانو ته دا توصیه وکړه چې تاسې پاته سبقونه پوره کړئ تاسې استراحت وکړئ تاسې تداوي وکړئ او تاسې تر یو وخته پورې بیرته د جنګ سنګرونو ته مه ورګرځئ ورنه په توافق کې دا خبره نشته
بل خبره دا کیږي ورونو چې اسلامي امارت د توافق نامې نه وروسته جنگ ته شدت ورکړی دا خبره بالکل حقیقت نه لري ګوري چې کله توافق نامه سوې ده سره لدی چې د توافق نامې په یو برخه کې مداري راغلي نه د زمایم په کومه ماده کې دا راغلي دي چې اسلامي امارت په لوی خارو باندې بریدونه نه کوي هیڅ چرته دا وعده نه ده سوې دا فیصله نه ده سوې خو دغه باوجود د دې لپاره چې دا پروسه په مخ لاړه سي او موږ دنیا ته ملامت یو او الله تعالی د اشغال خاتمه او د اسلامي نظام لار هواره کی موږ بیا هم په لوی خاور باندې تر اوسه غټه عملې نه دي کړې سره دې سي بندش ګوري نسته د تړون اثرات ورونو دا دي چې یو خو اسلامي امارت په نړیواله سطح باندې الحمدلله د ښه حیثیت خاوند شو له نړیوالو سره تفاهم وسو سفرونه وسو د اسلامي امارت معقولیت او ښه تدبیر او وحدت دا دنیا ته ښکاره سو په تړون باندې نړیواله اجماع راله دا ډېره لویه لاسته راوړنه ده ځکه ټولو هیوادونو هرکلی وکړو او تر ټولو ښه خبره ده چې د دښمن له صف نه په جوپو خلک راووتل هغوی ته زمینه مساعده سوه د تړون د لاسلیک له ورځې نه چې د حوت لسمه ده بیا تر نن ورځې پورې چې د حوت لسمه ده په تېرو 12 میاشتو کې هغه کسان چې د دښمن له صف نه راوتلي دي او اسلامي امارت مجاهدینو ته تسلیم شوي دي د هغو تعداد د 14,651 یعنی په هر میاشت کې تر 1000 کسه زیات راوتلي دي دا یوازې د هغو کسانو احصایه ده دا 14,651 چې له دعوت او ارشاد کمیسیون سره ثبت شوي دي هغوی ته د امن کارتونه ورکړل شوي دي هغه چې په خپله مخه تللي دي کورو ته تللي دي تښتېدلي دي وظیفې یې پرې ایښي دي او له مقابلې نه یې لاس اخیستی ده د هغو تعداد هم کیدای شي له دې نه هم زیات وي خو هغه رسما چې موږ لیکلي دي هغه 14,651 کسان دي چې دا د تړون یو ډېر ښه اثر ده مقابل طرف ورونو له اولې ورځې په دې برخه کې له اخلاص نه کار نه ده اخیستی چې کله مذاکرات شروع وو د تاسې په یاد ده بمبارونه شروع وو چاپې وې او توغندۍ وې ډول ډول ظلمونه وو په دې ملت باندې او په هر کور باندې په هر کلي باندې رڼا ورځ توره شپه ګرځولې وه یو وار خو هلته دا وحشت شروع وو چې دا مذاکرات ناکامه شي بیا به د مذاکراتو په جریان کې یا له هغه نه وروسته هره ورځ سره خطونه کشېدل چې موږ دا خبره نه منو او دا خبره نه منو او دا نسو کولی او دا نسو کولی په همدې باندې به میاشتې واخیستې بالاخره به هغه خبره مو منله بیا له تړون نه وروسته ورونو هغه بندیان چې په 10 ورځې کې به خلاصېدل د هغو خلاصونه تر 5 میاشتې واړه او 6 میاشتو ته ورساو د 10 ورځو پروسه 6 میاشتو ته ورسوله او ډېر زیات وخت یې ضایع کړو بله خبره یې دا کوله چې په دې بندیانو کې غیر افغانان دي خارجان دي خو د الله تعالی احسان چې 15,000 قهرمان مجاهدین نه بند را خلاص شو او په یو مجاهد باندې خپل ټولې څېړنې وکړې په دې 15,000 کسانو کې یو هم داسې نسو پیدا چې هغه د بل ملک تبع وي د دې دا پروپاګاندا الله تعالی رسوا کړ د مذاکراتو په جریان کې یا له هغه وروسته له بندیانو سره شکنجې ظلمونه ډول تعذیبونه ور شروع کړو حتی د پولیس چرخي په زندان باندې سره له دې بندیانو لستړي خلکو خو د ټانګونو او د توپونو په توسط مسلحه حمله ور باندې وکړه اوس دا تړون شوی ده د مسلمانانو په ګټه د مجاهدینو په ګټه د کابل اداره او د هغوی چارواکي چې په ولس کې ریښې نه لري نړیوالو ته هم حیثیت بایللی ده اداره یې ورځ په ورځ شړېږي کمبله یې ورټولېږي هغوی هره ورځ نوې دسیسې جوړوي او هره ورځ داسې یو تور یا یو داسې پروپاګند کوي چې د خلکو اذهان خراب کړي او نړیوال بیا هم د تیر په څیر تیر باسي که تاسو اورېدلي څه وخت مخکې
امرالله صالح دا خبره وکړه چې د طالبانو بندیان دې اعدام شي. آیا د سولې په روان جریان کې دا اوس د نزدېکت خبره ده که د لرېوالي خبره ده؟ د ملي امنیت مشاور دا خبره وکړه چې تور لستونه دې نه ختمیږي او د اسلامي امارت مسؤلین دې په تورو لستو کې پاتې شي. دا ګوره هر څه د دې دپاره چې دا پروسه خرابه کړي او له خنډ سره مخامخ کړي. تېره اونۍ د کابل ادارې وزارت دفاع اعلان وکړ چې په یوه هفته کې موږ 680 تنه طالبان شهیدان کړي دي. اوس د تاوتریخوالي یا د جنگ تور په طالبانو په مجاهدینو لګیږي او د یوې هفتې تلفاتو شهیدانو ارقام اعلانوي 680 تنه، خو بیا ملامتي اسلامي امارت راجع کوي. اشرف غنی وایي زه تر هغو قدرت نه پرېږدم چې تر څو بیا انتخابات نه وسي. نو ته چې قدرت هم نه پرېږدې انتخابات هم نه پرېږدې بیا مذاکرات څه استفاده کوي؟ ته د خپل نظام او د خپل قدرت او د خپل جوړ شوي سیستم بقا غواړې، بیا د مذاکرات دي د څه استفاده؟ معلومداره چې غدر کوي یا داسې امریکا او ناټو د خپلو ځواکونو د ایستلو په سلسله کې شکمنې څرګندونې کوي او وضاحت نه کوي. دا خپل د تړون سرغړونه ده او د دې مسؤلیت به دوی ته راجع وي. اوس که چیرې تړون ماتیږي ورونو اسلامي امارت ته هېڅ تاوان نشته، خو غدر هم نه ده کړی، په خپل عهد هم وفا کړې او په تړون کې مې هېڅ نوعه کمزوري نه ده راغلې. مجاهدین هم نور هم منظم شوي دي، وحدت هم نور هم قوي شوی ده، 5000 شپږ بندیان مو هم راخلاص شوي دي او څه چې پخوا په لاس کې لرل، څه که نظم و که قوت و که ولسي ملاتړ و که نړیوال ملاتړ و، هغه ترې زیات شوی دی. نو لهذا که څوک تړون ماتوي تاوان به یې دوی ته وي. اسلامي امارت ته هېڅ تاوان نشته او نه هم اخروي کوم جرم ده. او موږ لا دوی ته دا هم مشوره ورکوو چې د تړون ماتېدل یا د مذاکراتو له خنډ و ځنډ سره مخامخ کېدل که ډېر اوږده تاریخونه نه ګورئ نو په 90 کال تر تړون مخته 3 میاشتې مخته د هغه وخت جمهور رئیس ټرمپ هم ټویټ وکړو او مذاکرات یې وځنډول. خو بیرته هغه ټرمپ و هغه امریکا و هغه ټرمپ و هغه ټیم و بیرته د مذاکراتو میز ته راغلل. اوس هم که څوک دغسې اقدام کوي بیرته به همدغه میز ته راځي، ځکه 20 کاله چې څومره قوت و هغه استعمال کړو. له ګونتنامو تر بلشرخي تر باګرام ټول زندانونه په افغانانو ډک کړو، بیا رحمه بمبارۍ یې وکړې، حتی د بمونو مور یې په افغانستان کې استعمال کړه، له اټم بم را لاندې ټولې وسلې وکارولې، د 48 هېوادو ځواکونه یې په افغانستان کې ستړي کړو. نو چې څه یې لاس ته را نه وړو اوس دې هم غلطي او زړې تجربې نه تکراروي، بیا هماغه انجام ده. یوازې د دوی نه ده بلکې د انګریزانو تاریخ هم باید وګورئ چې په افغانستان یې یرغل کړی و او د روسانو تاریخ هم باید وګورئ چې په افغانستان یې یرغل کړی و او خپل نږدې دا 20 کلن تاریخ دې هم وګوري. وروستۍ خبره دا کوم ورونو، تاسې زیات وخت هم واخیست چې اوس د دې وخت را رسېدلی ده چې ټول افغانان یو بل ته لاسونه سره ورکړو او افغانستان په ګډو جوړ کړو، په ګډو یې له اشغاله خلاص کړو. افغانان هم دغسې حق لري لکه د دنیا نور وګړي، هم د تعلیم حق لري، هم د صحت حق لري، هم یې ښځې حقوق لري، هم یې نر حقوق لري، هم د خپل خاورې او د خپل وطن او د خپل اقتدار اختیار باید ولري. نو موږ په ټولو هغه افغانانو باندې غږ کوو چې نور د زړې تجربې نه تکراروي، نور د اشغال په غېږه کې نه لویږي او نور د په پردو اشغالګرو پسې خپل امیدونه نه تړي. له هغه انجام نه دې وویرېږي له کوم انجام سره چې کمونستان مخامخ شو. روسانو بیا کمونستانو ته کوم لاس ورکړو، دوی ته کومه بقا او کوم امن ورکړو، دوی ته کوم سهولتونه ورکړو، پامسپېره ډاګې پرېښودل. اوس باید ټول افغانان په هغه چا باندې فشار راوړو چې د شخصي ګټو دپاره یا د شخصي عقدو پاللو دپاره یا د شخصي قومي او سمتي او نورو مرزونو د پاللو دپاره او یا داسې د خارجي ملک نه د استخباراتي د جاسوسي یا د دغه د ګوډاګیتوب پروژه راخیستې ده او دلته تطبیقوي. د دې په مقابل کې باید موږ تاسو ټول متحد شو، ځکه افغانستان ډېر تکلیفونه ګاللي دي،
دا ملت ډیر زورېدلی ده او ډیره اوږده مقابله یې شاته پرېښې ده. اوس د دې وخت راغلی ده چې د دې فرصت نه ښه استفاده وشي. الحمدلله قیادت هم یو ده، له مشکلاتو خلاص شو، داخلي اختلافات نسته، صفونه منظم دي. که نظامی برخه راواخلي، که اقتصادي برخه راواخلي، که فرهنګي برخه راواخلي، که تعلیمي برخه راواخلي، که سیاسي برخه راواخلي، په ټولو برخو کې منظم روزل شوي، تجربه شوي قایدینو، مشرانو، مسؤلینو، کارکوونکي لرو. د دې ټولو نه باید ښه ګټه واخلو. الله تعالی دې موږ تاسو ته نور له دې تکالیفو نه نجات راکړي. الله دې په وطن باندې رحم وکړي او دغه ورځ د الله بختوره وګرځي. الله تعالی دې تاسو ټولو راتګ باندې تاسو ته اجر نه درکړي. وروستۍ خبره بلا دا کوله چې د فرهنګي کمیسیون ملګرو نه مننه کوو چې یو داسې شانداره غونډه دایره کړه او یو داسې عظیم خدمت یې ترسره کړو. الله تعالی دې سعی قبول کړي، الله دې اجر نه ورکړي. واخر دعوانا الحمدلله.